Hello. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nanchi zamunga kam course the no zamung the course room de OSHA. Sahira. Nan inshallah munga OSHA discuss kauchi OSHA satavai OSHA sada par istimaligi. The OSHA pakam kam ziki wheeli ora. The pakam kam ziki ade demand de. Awal nay khabar OSHA. What is OSHA? No OSHA che kam dada zamung sare ho occupational safety and health course the. او دا د ریکم دا ډیپلومه چې دا د ریکم سرټیفیکټ ته هغه راځي دا امریکا نه صحیح ده دا زموږ سره امریکن سرټیفیکټ ته ها ٹھیک شو خجی زموږ کوم دا اوشا را زموږ اوشا کورس ته 48 hours دغه زموږ سره دوه قسمه اوشا وی یو وی 30 hours یو وی 48 hours زموږ دا کورس چې کوم دی دا سره دا 48 hours دی دغه زموږ ټاپک نمبر 1 ته Topic number one day introduction to safety management. Padeki mung da discuss coach yara. Padeki mung da discuss coach is safety management sa tawai. Hours chikam de kanata so munga wayo chye bai 48 hours out 30 hours da bai ki will da gal di kana. OSHA wala course ta si design kade rei. Da da gui course ta si agui design kade chi yo course agui cover kai pa 30 hours ki. Bal course agui cover kai pa 48 hours ki. دا غوی د کورس کم کرایټیریا ده کنه دا غوی خپل رولز خپل ریګولیشن خپل مرضی ده کنه نیو 30 hours کورس غوی لانچ کړی ری ایو 48 hours لانچ کړی ری صحیح ده دغه موږ سره اول نه ری انټروډکشن ټو سیفټی مینجمنت چې سیفټی مینجمنت سره ویل کیږي واټ از سیفټی مینجمنت نو ګوره زموږ سره وای کنه چې تاسو یاد چې موږ آیوش کورس کړیو نو آیوش کې چې کوم اول نه مډیول هغه زموږ سره مینجینګ سیفلی وو Managing safely. See the dams amongst the safety management. Can I? Mudadwani Oshan Tiriha. This is amongst the way she a step by step approach to keep an environment or workplace clean from recognized hazard risk is called safety management. Gora a step by step approach. Aga Marharawar approach. Kisigan Chirakam Pojaban Nimunga Chakam de Akpal workplace. The car the gay. The hazard na of the risk na safasa tu. Naga the munga safety management. Why you? Okay. چې کله مونږ داسې سټپ فالو کوو چې د هغه سټپ په وجه باندې زموږ چې کوم د کار زګی دی که نه هغه څه وي هغه د رسک نه او د هزر نه صفا وي چې په هغې کې د رسک او د هزر څه پاسیبلټي نه وي څه امکانات څه چانسز نه وي نو هغې ته مونږ وایو سیفټي مینجمنت صحیح ده دیکې زموږ سره کم سټپس دي دیکې زموږ سره دا 5 سټپس دي پالیسی ده ارګنایزنګ دی پلیننګ دی امپلیمنټیشن دی او بل ریویوینګ دی اول نه زموږ سره بری کړي پالیسی واټ از پالیسی نو ګوره کله چې موږ کار کوو کنه او د کار نه مخکې چې موږ کوم حکمت عملی اپناوو حکمت عملی دا موږ پالیسی وایو بل زموږ سره د پلاننګ ارګنایزنګ هغه بیا موږ ارګنایز کوو ٹھیک شو هغه بیا موږ څه کوو ارګنایز کوو بیا موږ هغه لپاره پلاننګ کوو بیا موږ هغه امپلیمنټ کوو او بیا موږ هغه ریویو کوو واپسی ګورو دا زموږ سره دا سټپس دي دیکھیے زموږ سره بل کوشچن دی ورکړی دی ریزنگ فار ریزنس فار مینٹیننگ اینڈ پروموٹنگ گڈ اسٹینڈرڈ آف ہیلتھ اینڈ سیفٹی کم وجوہات دی چې هغې په وجه باندې مونږ څه کولی شو چې هغې په وجه باندې مونږ ہیلتھ او سیفٹی پروموٹ کوو هغه کم وجوہات دی چې د کم په وجه باندې مونږ ہیلتھ او سیفٹی پروموٹ کوو زموږ سره درې وجوہات دی یو دی مورلی یو دی سوشل یا لیگل یا رے اکنامک یا فائنانشل دا مونږ په آیوش کې کړی وو تاسو یاد شي دغه درې ریزن جو کنه یو زموږ سره مورلی او اخلاقي تور بل زموږ سره لیگل یا سوشل کوم چې لیگل دی کنه قانوني تور باندې دا یو زموږ اخلاقي دغه فرض دی چې مونږ هیلت او سیفټی مینیج کو یو زموږ چې کوم دی کنه لیگل قانوني زموږ فرض دی چې مونږ لیگل څوک مونږ هیلت او سیفټی مینیج کو ابل زموږ سره فینانشل چې موږ تاوان نه بچو دا د موږ مالی فرض دی چې موږ تاوان نه بچو دا د موږ مالی فرض دی چې موږ هیلت او سیفټی پروموټ کو بالکل او جاو ٹھیک شو اکنامیک چکم دی زموږ سره تاوان نه نشي خو زموږ سره بری کړي کی ټرمز اف هیلت اینڈ سیفټی د هیلت او سیفټی کی ټرمز کم دی اول نه زموږ سره دی هیلت واټ از هیلت د پروټیکشن آف باډی اینڈ مائنڈ خپل جسم او مائنڈ چې کوم دی کنه هغه د هغې تحفظ کول د څه نه فرام النسز اینڈ ڈیزیزز
کله چې موږ خپل باډي د بیماری نه او د ناجوړتیا نه خپل باډي او خپل مایند صفا ساتو پروټیکټ کوو تحفظ کوو کله چې موږ خپل باډي د خپل جسم او د خپل مازغو د مایند تحفظ کوو رسنه د بیماری نه او د ناجوړتیا نه چې ماده بیماری یا ماده ناجوړتیا رانه شي نغه ته موږ وایو هیلت صحیح ده بلون سره سیفټی واټ از سیفټی The absence of risk of serious personal injury. Chikala zamung sara pe uzagi ki serious personal injury na bhi. Matlab mung tabe ki zati, shaksi, zakham na milai bhi gaya. Mung tabe no tawa, dagha jagam da, mung tabe bimari na milai bhi gaya. Nagay ta mung gawayu safety. Matlab da rhe ka na, che pe uzagi jagam de insan ta injury na kaas ki gi. Mung gawayu تاس محفوظ جوړ کو کنه چاغي کې مونږه انجری نه کاس کیږي نه غته مونږه وایو سیفټی مطلب د تحفظ سره تحفظ بل څنګه دی ویلفیر مطلب دی فلا بهبود کې مونږ سیس دی اکسس ټو بیسک فسیلیټیز کله چې زمونږ کوم بنیادی سہولیات دی هغه ته مونږه اکسس وی رسایي وی هغه ته مونږه وایو ویلفیر چې کله دی یو انسان بنیادی سہولیات تا سوی رسائی وی اگے تے منگا وا ویلفیئر وایو اگے بڑے کی زمک سره واش روم راضی بلب کی باتھ روم راضی ریسٹ روم راضی کم کی منگا آرام کو بلے پری پلیسز کم کی منگا جگہ پکم جگہ منگا مونز کو بل منگا عبادت کو بل ڈرنکنگ واٹر کم کی منگا وبس کو سیدھا چ مطلب پیو جگہ منگا واش روم باتھ روم ریسٹ روم پری پلیس اور ڈرنکنگ واٹر دا اویلیبل وی اگر ته مونږه ویلفیئر وایو سپورټ وایو خانه ویلفیئر بورټ وایو بلې کې ما سره د انوایرنمنټل پروټیکشن انوایرنمنټل مطلب د ماحولیاتي تحفظ د خپل ماحول تحفظ کول انوایرنمنټ وته لري ماحول نه ماحول څه وایي ماحول چې کوم دی کنه هوا اوبا او زمکا د دې مونږ ته ماحول جوړیږي د هوا نه د اوبو نه او د زمکې نه مونږه ماحول جوړیږي نو څه وایي د پریوینشن اف ډیمیج اف د ایئر land water and living creature and the wider environment wider way wasita pakhpal wasi mahol ki pakhpal wasi mahol ki mung sakau mung da hawa da ubo aw da aw da zma ke khayal sathu jaga damage nashi kharab nashi nagay da mung wayu environmental protection bilkul bal da mung sara pari ki re accident hadise a rahe what is hadisa what is accident which unplanned unwanted event which leads to injury aga unplanned aga unwanted event aga lamha aga marhala che kam mungtasara jodai kam mungta injury kas kai poishwe unplanned way na chahte hue kam chunga unplanned way kam chung pa planning ki nawi kam chung pa hikmat amlai ki nawi kam chung pa soch ki nawi ya unwanted kam chunga na gwaadu اغه مرحله کوم چې زموږ پلانینګ کې نوي یا کوم چې مونږ نه غواړو او مونږ ته داغه حادثه نه مونږ ته نقصان راوړسي انجری راوړسي ډیمیج راوړسي یا زموږ سامان خراب شي ار لوز یا مونږ ته تاوان راوړسي هغه ته مونږ وایو اکسیډنٹ صحیح ده بلدی کې ما سر دی نیر میس څه ته وایي نیر میس وایي ان انپلان انوانټډ ایونت اغه انپلان انوانټډ ایونت that has the potential to lead to injury see da mung pa ayush kim velo che har aga hadisa kam che mung ta nuksan ra ras wali shi o kam ke dona taqat wi che mung ta nuksan ra ras ay o mung ta nuksan ra na ras ay see da har aga hadisa che pa kam ke da nuksan da poncha wahlu taqat wi o mung da taqat mung ta nuksan ra na ke ga ta mung near me swayu see da bas away but did not in fact do so مونږ ته نقصان را نو رسای ها ٹھیک شو لکه مونږ په پښتو کې متل وایو کنه چې بلاو برکت نه وو کنه هغه سیس دی بلاو برکت نه وو دې مونږ وایو نیر میس ها بل څه دی ډینجرس اکرنس ا سپیسیفاید ایونت دټ هیز ټو بی رپورټډ ټو دی ریلیونټ اتھارټی بای سټیټ وټ لا ګور هغه سپیسیفاید ایونت کوم چې رپورټ کیږي چاته اتھارټی اتھارٹی ته رپورٹ کی کیسو کی لیوا او ته رپورٹ کای
Disaster Management Authority. ٹھیک شو اگر چې کوم دې کنه دا بدخیل یا ملکن چې کوم ای سی ڈی سی دی کنه هغه ته مې جوړول لګي چیرې بهر پلانکی ورځ نه وړه پلانکی پوری دا د سیلاب یا د زلزلې یا د طوفان خطر را ته ځان برابر کړي دغه ته مونږ وایو ډینجرس اکرنس چې کله یو اتارټی خبر شي د چا په ترو باندې د ګورنمنت په ترو باندې د څه نه خبر شي د یو Danger, the danger hazard, the risk, the danger, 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 the risk, the
امکانات اور اگے رزلٹ کنسیکوئنس وائی رزلٹ او لائکلیہڈ وائی امکانات تا دے اوکار امکانات اور اگے رزلٹ منگ سوایو لائک اگے تمنگا رسک وایو وجی کی زمنگ سر دے کی ڈیفینیشن کی زمنگ سر رازی ایل ٹی آئی ایل ٹی آئی مطلب دے لوز ٹائم انجری کورا اولنے خبر ہم تب سے کل اپ ٹیسٹ کی ناس یا انٹرویو کی ناس یا کہ نا دبئی کی قطر کی عمان کے یا تو آن لائن انٹرویو کے تنا کوئی تپوس کو لی شی چیرا ایل ٹی آئی اسٹینڈ فار تو بولا سبھی چی ایل ٹی آئی اسٹینڈ فار لوز ٹائم انجری از اٹ کلیئر دا ایل ٹی آئی مطلب دی لوز ٹائم انجری اس کوشچن دا جوڑی کہ چی لوز ٹائم انجری سے بھی لکھی گی نو سبھی آفٹر این ایکسیڈنٹ دا حادثے نہ بعد If an injured worker does not appear to perform his duty within 24 hours, then it is set date in LTI as occurred to a company. مطلب دار ہے کہ نا چکل زمون سرا یو حادثہ ہو شی یو ورکر زمون سرا انجر شی یو ورکر سی زمون سرا انجر شی او پچیب او پچوبیس گھنٹوں کی اگر خپل کار واپس را را پیخ نشی واپس خپل کار لرا نشی نمون بس وایو مونږ به دا وایو چې بھائی په کمپنی کې ایل ٹی آئی راغلی دا څه راغلی دا ایل ٹی آئی ایل ٹی آئی مطلب دا دی چې کله یو ورکر چې کوم دی هغه په چوبیس گھنٹو کې کار له واپس را نشي نو هغه ته مونږ ایل ٹی آئی وایو ٹھیک شو نو کب وخت ځکه نشي کنه بیا چوبیس گھنٹو کې هغه را نشي کنه هغه ته مونږ ایل ٹی آئی وایو لوز ٹائم انجری وته وایو هغه انجری چې په کوم باندې مونږ ټایم لوز کیږي زموږ ټایم بھی خرابیږي بل زموږ سره دی ټول باکس ٹالک اور سیفٹی انڈکشن دے دا منگا وایو ٹی بی ٹی ٹول باکس ٹال دا منگا شارٹ فارم کی ٹی بی ٹی وایو سو وائی سیفٹی ٹال ٹو ورکر بیفور دی سٹارٹ آف ورک شفٹ اس کال ٹول باکس ٹال گورا دا خبردان سر یاد کہے کل تا سو سیفٹی آفیسر شای یا تا سیفٹی منیجر شای کنا اور تا سو کل کار شروع کوئی تا سو کم آگا فورمین زی تا سو کم ورکران دی تاسو باغ د شیفت د کار نه مخکې ودروي تاسو باغ ته د سیفټي باره کې خبرې کوي چې دا به استعمالوي دا به نه استعمالوي دا به ډیر استعمالوي دا به ډیر استعمالوي دا به دا دوه ټایم د پاره استعمالوي کنه سو ان چې د سیفټي خبرې دي کنه او ته مونږ کو نو دغه ته مونږ ټول باکس ټال کو ته وایو ها یو ته ٹی بی ٹی یو ته سیفټي انډکشن وایو ته ان ټول باکس ټال فور تھنگ ار ایکسپلین پر ټول باکس ټال کې زموږ ته سلور خبرې ایکسپلین کیږي کم کم دی اولنے دا مونگ سر دے انفارمیشن مونگ با دا ایکویپمنٹس مونگ با دا مشین مونگ با دا سامان پا بارا کی انفارمیشن ورکاو کہ دا مشین دے رے دونا ریم دے دونا پاردہ مرد مونگ سر کمپیوٹر دے کہ نا مونگ دا غیر بارا کی سو ورکاو انفارمیشن ورکاو چیر دا مونگ سر دا کمپیوٹر دے دے دونا ریم دے دونا ہارڈ ڈکس دے دا مشین دے پڑے کی دا گیر دے دا پہ کی بریک دے دا پہ کی پلانکے دا پہ کی ڈنگی دا مونگ پہ کی ہر سا اگر دا ورکاو لشین فرنا بلے انسٹرکشن مونگا غیلے ورکاو ہدایات ادھر ادھر پر استعمال کی ادھر ادھر پر ادھر پر استعمال کی بلے ٹریننگ ہاؤ ٹو یوز پر ٹریننگ کے مونگا ٹیچ کاو چیئر مونگا سی سنگا استعمال ہو اور بلے سپرویژن مونگا بیر آگے سپرویژن کو مونگا بیر آگے نگرانی کو ٹھیک شو پوش بھائی اولنے مونگا ورکاو انفارمیشن مونگا معلومات ورکاو بے مونگا ہدایات ورکاو بے مونگا ٹریننگ ورکاو بے مونگا آگے
نگرانی کو دا خبر په کې مونږه ډیسکس کو ها سیفٹی ریلیشن تر اوسه ته پوسو کې چې دا سیفٹی فیلډ چې کوم دی کنه سیفٹی فیلډ زموږ سره کم کم ځکه پکاريږي یا دا سیفٹی له کم کم فیلډ سره تعلق دی نو مونږ ورسو وایو په فزیکس کې دې تعلق دی یا په فزیکس کې استعمالېږي په کیمستری کې استعمالېږي په بایو کې استعمالېږي په انجینئرنګ کې استعمالېږي په سائیکالوجی کې مطلب سائیکالوجی دی نفسیات کې استعمالېږي سوسیالوجی مطلب معاشرات په معاشرات کې استعمالېږي او لا لا وای قانون ته دا به قانون کې هم استعمالېږي صحیح ده زموږ سره بل دی ریسپانسبلټیز آف ا سیفٹی آفیسر د یو سیفٹی آفیسر ریسپانسبلټیز کم کم دي ته په کم نه کې سیفٹی آفیسر دی کنه نو ستا به ریسپانسبلټیز څه وي ستا به کم کم ذمہ داریاں وي نو ولنه خبره ٹرینڈ آئے د سیفٹی آفیسر رول دا کردار څه وي د سیفٹی آفیسر کردار دا وي کنه ٹرینڈ پیپل اوبا زموږ سره کسان ٹرین کوي هغه به ورکران ٹرین کوي اوبا ورکرانو لا ٹریننگ ورکوي انفورسز رولز هغه به څه کوي هغه به رولز انفورس کوي قانون به لاگو کوي هغه به رولز ریگولیشن لاگو کوي هغه به امپلیمنٹ کوي او بلې انویسټیګیټس ایکسیڈنٹ او هغه به د حادثو تفشیش کوي هغه به حادثه انویسټیګیټ کوي سیره دا زموږ ته د سیفٹی آفیسرز رولز دي دا هغه رول دی ٹھیک ده هغه به کم کم ذمہ داری وي هغه به کردار څه وي دا زمونږه نن کلاسو تاسو ته کوم ځکه مسله وي تاسو په کوم ځکه نه پوهیږئ تاسو خپل کوېشن په کمنټ کې کولای شئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ